बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन मंगा د 9th क्लास इंग्लिश स्टार्ट को फर्स्ट एक्सरसाइज वायु چې په فर्स्ट एक्सरसाइज کې سدي په فर्स्ट एक्सरसाइज کې په ګرامر پورشن کې زموږ سره فर्स्ट ټاپک ته ناون حواله سره چې د ما لیکچر اپلوډ کړی دی هغه تاسو کته شي چې ناون ستوي او د ناون ټایپس د ناون کیسز د ناون جندر ناون نمبر او فارمیشن اف ناون پلورل څنګه جوړیږي دا ټول ارڅه په دې باندې ویډیوز موجود دي موږ صرف پنن سوایو एक्सरसाइज به د بوک چې دی هغه کو چې د بوک په एक्सरसाइज کې د ناون حواله سره سدي او سکولې خا موږ ته وی change the following sentences from singular to plural or from plural to singular وی د لاندې sentences چې دی دا د singular نه plural ته change کوي یا د plural نه singular ته change کوي نو په دې کې first sentence زموږ سره دا په دې کې په first sentence کې وی a book is a good friend دا چې دا sentence singular د په دې کې به مونږه او helping verb ته ګورو verb ته په ګورو او noun ته په ګورو هغه کې به مونږ changes کوو a book is a good friend نو دا sentence چې مونږه plural تاړو نو مونږ به books are good friends چې کله دا noun چې دا plural شي نو د نه مخکې بیا article نه یوز کیږي نو books are good friends په دې plural شي دویم نمبر سنټنس ته a small car is a great vehicle نو دا به شي small cars are great vehicles نو سب شي کار چې دا به چینج شي cars به شي او verb به چینج شي helping verb are great vehicles بس شي چینج شي نو دا سنټنس plural ته چینج شو په دریم نمبر سنټنس کې وی are the students in the classroom نو دا چې دا اوس پلورل لیدا سنټنس نو دا به مونږ چرته اړو دا به مونږه سنگولر تاړو نو چې مونږ سنگولر تاړو نو مونږ بړم به په ار کې چینجز وکړو دا ار چې دا به مونږ سره شي از دا به شي از دی سټوډنټ دا سټوډنټس چې دی دا به سنگولر سټوډنټ شي in the classrooms نو دا پلورل نو دا به شي کلاس روم نو دې سنټنس چې دی سنگولر پام بشي as the student in the classroom 4 نمبر سنټنس کې دی these glasses are not for those women to wear نو د دې سنگولر سنټنس پشي this glass is not for that women to wear د دې بس شي this that these به this ته چینج شي glasses به glass ته چینج شي or چې دا بس شي دا به s ته چینج شي not په خپل ځای راشي par those نو دا par those چې those بس ته چینج شي those به date ته چینج شي د those singular فارم سره date ته women دی نو women چې دی دا به women ته چینج شي to wear به په خپل ځای راشي 5 نمبر سنټنس ته the brush is under the chair نو دا به شي the brushes دا singular sentence ته دا plural ته چاړو دا به شي the brushes are under the chairs د دې به دا شي ورپسې وی choose whether the following nouns are concrete or abstract nouns نو concrete او abstract noun باندې ډیټیل لیکچر موجود دی صرف دلته وایو چې په لاندې نو nouns کې کم یو abstract دی او کم یو concrete دی نو لاو چې دی abstract noun دی ځکه چې لاو مونږه نشو ټچ کولی دا اونلی موږ څه کولی شو فیل کولی شو بوک موږ ټچ کولی شو نو دا زموږ سره کنکریټ ناون دی ګرل هم کنکریټ ناون دی ځکه چې موږ یې ټچ کولی شو انټیلیجنس نو دا انټیلیجنس چې دی دا ایبسټریکټ ناون دی بیکاز دا موږ نشو ټچ کولی اوس دلته راځي ماوس نو ماوس چې دی دا څه شی دی دا کنکریټ ناون دی ځکه چې دا موږ ټچ کولی شو لایلټي چې دی دا ایبسټریکټ ناون دی بیکاز دا مونږه نشو ټچ کولی لیپټاپ چې دی دا کنکریټ ناون دی مونږه ټچ کولی شو پیس دا ایبسټریکټ ناون دی دا مونږه نشو ټچ کولی پسې کې وی choose whether the following nouns are countable or uncountable count or uncount also use the words and sentences up your own وی د لاندینی words چې دی دا وایي چې دا countable که uncountable او دا په سنټنس کې تاسو څه کوي یوز کوي نو په سنټنس کې د دې یوز کول دومره ګران نه دی به تاسو خپل او کوي او زر دوام چې کم countable او کم uncountable نو کاپی چې دا کاپی دا څه شی دا uncountable لا بیکاز دا موږ نشو کاونټ کولی ټی
ټي چې دا څه شی ده؟ ټي چې دا انکاونټیبل ده، دا هم موږ نشو کاونټ کولی. بوای چې دی دا موږ په فنګر ټپ باندې کاونټ کولی شو، نو دا زموږ سره څه دی؟ کاونټیبل دی. سوپ انکاونټیبل دی ځکه چې دا موږ نشو کاونټ کولی فنګر ټپ سره. ټیبل چې دی دا کاونټیبل دی. کار کاونټیبل دی. هنی انکاونټیبل دی. کیبورډ چې دی دا څه دی؟ کاونټیبل دی. په ډي کې وایي filling the blanks with a noun use each noun only one time. دا لاندینی بلینکس را کړلی وي دا د دې نون نه څه کوي تاسو پیل کوي، خو هر یو نون چې دا به صرف اونلی یو ځل به دا یوز کوئ. نو I don't have much ګورئ I don't have much luggage. luggage څه ته وایي؟ دا سامان ته وایي. نو دې کې بس راشي luggage به راشي it's just two small bags. په دو کې دی they are going to tell you all you want to know. they are going to give you a lot of information. دې کې به راشي information به راشي. په دې دریم کې به راشي chairs. there are a lot of chairs. په څلورم کې به راشي we have no په دې څلورم کې we have no furnitures not even a bed or table. دې کې furnitures راشي. په پنځم کې به څه راشي؟ په پنځم کې به hair راشي. ورپسې چې دی په ای کې سوی complete the following sentences by using the following collective nouns. collective nouns چې دی دا ډیر زیات امپورټنټ دی. ان شاء الله په collective noun باندې به ډیټایل لیکچرز اخلم. collective noun شو او compound noun شو، دا دواړه ډیر زیات امپورټنټ دي. تاسو ته ما ویلي اس اس ټي جنرال لپاره چې څوک پریپریشن کوي نو هغوی هر یو سیز په ډیټایل کې ګوري، ځکه چې په بک کې سره کړي نو هغه په ډیټایل کې نه دي، خو اس اس ټي جنرال کې به سیزونه چې دی تاسو ته په ډیټایل باندې راخلي. نو په ای کې وایي complete the following sentences by using the following collective noun. لاندینی sentences څه کوي؟ دا لاندینی sentences چې دا complete کوي په دې لاندینو collective nouns باندې. نو پس سنټنس دی a day shop locates attack the crops. نو locates د پاره څه راځي؟ د لپاره swarm راځي. swarm به په لومبي کې راشي. بیا وی a day shop birds is always a beautiful sight. نو د birds د پاره collective noun څه راځي؟ a flock of birds. په دریم کې وی they welcome the chief guest with a dash of flowers. نو همیشه د flowers د پاره څه راځي؟ bucket راځي. a bucket of flowers. څلورم کې وی as we drove down the countryside we saw a dash of sheep grazing in the field. sheep د پاره څه راځي؟ a herd of sheep. sheep د پاره به collective noun herd یوز کیږي. the dash of thieves. نو د thieves د پاره څه راځي؟ gang راځي. gang. ورپسې ګورو چې څه وایي nouns that changes meaning in the plural form. دا لاندینی nouns دی چې کله plural جوړ شي نو دا خپل meaning څه کوي؟ چینج کوي. پس نمبر کې دی arm څه ته وایي؟ بازو ته وایي. part of a body. meaning یې څه دی؟ part of a body. چې کله دا plural شي arms شي نو د دې نه وسله جوړه شي، اسلحه weapons ته جوړ شي. بیا د ګلاس. نو ګلاس چې دی دا د اوبه چې پکې خلک څکي ډرینکینګ کنټینر دی، نو د هغې ته وایي. خو چې کله دا ګلاسز شي نو دا بیا څه ته وایي؟ چشمو ته وایي. ګلاسز فار آیز. بیا د کنټینټ دی. نو کنټینټ موږ څه ته وایو؟ اطمینان ته وایو. in a state of peaceful state of mind. دا څه ته وایي؟ اطمینان ته وایي. چې کله دا پلورل شي کنټینټ شي نو دا بیا سیزونو ته وایي. دی things هغه سیزونه that are included in something چې هغه په یو بل سیز کې سي مشتملي. سپیکټیکل دی. نو سپیکټیکل موږ نظارې ته وایو یا تماشې ته وایو. visually striking performance نظاره. پلورل چې دا سپیکټیکل شي نو دې نه بیا موږ سره چشمې جوړې شي. سپیکټیکلز a pair of glasses. د glasses pair ته بیا موږ سپیکټیکلز وایو. اوس ورپسې راځو لاندې چې دی noun phrase دی. نو noun phrase او noun clause او adverb phrase adverb clause adjective phrase adjective clause هغه مخکې را روان دي، په هغې باندې به ډیټایل ویډیوز بیا جوړوم، خو په الحال په ایکسرسایز کې دا انکلود دي. نو تاسو اوس په دې ځان پوهې کوئ. وایي a noun phrase is a group of words. دا د هغه noun phrase چې دی دا group of words which function as a noun in a sentence. noun phrase شو، adverb phrase شو، verb phrase شو او prepositional phrase شو، adjective phrase شو. دا ټول پریزونه چې دی دا به group of word وي
او دا به چې څه دغه پارټس اف سپیچ کار ادا کوي په سنټنس کې، نو دغه پریزونه به هم هغه کار ادا کوي. لکه نون پریز چې دی دا به ګروپ اف ورډز وي، خو دا به کم کار کوي په سنټنس کې، کم کار چې نون په سنټنس کې کوي. لکه اگزامپل ته تاسو ګورئ سپرینګ ټایم از دی موست بیوټیفل، نو په دې کې دا سپرینګ ټایم چې دی دا څه شی دی، دا پکې نه نون پریز دی. Beyond was a green and pleasant valley، نو دې کې دا green and pleasant valley is a noun کار ادا کوي، is a noun function کوي، نو دا موږ سره څه شو، noun phrase شو. اوس وی pick out noun phrases from the following sentences، د لاندینو sentences نه تاسو څه کوي، noun phrases pick کوي. بوک لږ ګنده دی، دا مې د یو ماشوم نه راغستی دی، نو تاسو چې دی ایکسټرا رایټینګ چې دی دا سکپ کوي. ښه، لومبی سنټنس دی I accept our team to win، نو په دې کې به noun phrase څه شي، our team. our team چې دی دا به څه شي، noun phrase شي. Do you know his age، نو په دې سنټنس کې به his age چې دی دا noun function کوي، نو دا his age به زموږ سره څه شي، دا به noun phrase شي. اوس په دې 3 نمبر سنټنس کې تاسو وګورئ you are coming poses a problem for us، نو په دې سنټنس کې دوه noun phrases دي. یو phrase noun phrase چې دی you are coming دی، او بل noun phrase چې دی هغه a problem for us دی. دا دواړه دلته as a noun کار ادا کوي. اوس په دې لاندینی څلورم کې تاسو وګورئ څلورم سنټنس ته، نو his parents hoped for his success، نو په دې سنټنس کې هم دوه noun phrases دي، یو his parents دی او بل his success دی. دا دواړه as a noun function په دې سنټنس کې کوي. اوس بل دی she would not admit her girl، نو په دې کې admit her girl چې دی دا څه دی، دا noun phrase دی، because دا noun کار په دې سنټنس کې څه کوي، ادا کوي. دا و فرست ایکسرسایز. ان شاء الله نیکسٹ ویډیو کې به مونږه ایکسرسایز نمبر 2 وایو، د 9 کلاس انګلیش بک ته، او کم ګرامر چې دی هغه ما سٹارټ کړی دی. ټول د دې 9 10 د فرست ایئر سیکنډ ایئر انګلیش کې چې کم ګرامر دی هغه دی، نو ویډیوز اپلوډ کوم. تاسو چې دی که ویډیو مې خوښه شوي نو چینل در سره سبسکرایب کړئ او لایک او شیر کړئ. تھینک یو.